صحاب کرام نو دلته مفسر رانی خلقلی چاویلی دا د الله اسماء دي چاویلی دا اریو اسم نه یو یو حرف راغستره چاویلی دا د صورت نوم دي چاویلی دا قران نوم دي چاویلی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم نو د دې وجنا یو قول نه دي او اختیار کول نه شو نو په دې وجه توقف بهتر دي باب کې او دا هغه قسم نه شمارو چې کوم رسو سورې آل عمران کې چې دا متشابه دي تفسیر قرطبی اگر انا نقل کړی وي ان الله انزل هذا القران فاستعصر منه بعلم ما شاء په دې کې بعضی آیتونه داسې دي بعضی جملې داسې دي چې دا غي علم ځان سره یې خده او هغه چاته نه دی خود لري نو فلسنا بنا الیه مونږ کو ډیر ځانو کړو آغا نشوا سلا ولی نو سلا تی پوری نخطی چی شابوز دی سمانا دخ وی داد آغی باب ندخ او بیا مزید وہ فرمائی لی دی چی کم محکم آیتو ندی دا آغی علم مونگ سرده نو فهو اللذی تسألون عنه دا آغی حصہ دا کتاب دا چی دا دی بارا کی بتا سن تفوز کی دی شی نو ما بکل القرآن تعلمون ولا بكل القران تعملون نه پټول قران مې علم راځي ان پټول قران عمل کول شي نو بس غل شي کنه دین له صبر شي نو خدای ابن جرير ډیرو علماو نه نقل کړی دي فی لكل کتاب سر وسر القران فواتح داریو کتاب یو راز وی او د قرآن کریم راز او سر دا فواتح دی دیتے فواتح الحروف ویلی او مختلف نمونه دی داغی دا چه ټول راغون کې کنه او بیا ته دا کم مکررات چی دی اغاو غورزه دا سوار لس جوڑی گی بیا اغی سوار لس حروفو نا بیا دی جملے جوڑی کری دی نو جملے تی دا جوڑی کری چو نس حکیم قاطع لہو سر نس حکیم قاطع لہو سر نو دی کی یو خدا شو چو دا حروف مقطعات دیتا ٹول راجہ مکرل ٹول حروف ام دا غدی بغیر د ترتیب نه او داسې جملې ته جوړ کړه چې دې حکم یې دته وښودلو چې دا خو د قرآن کریم د نورو نصوصو غوندې یو نسدام دی او حکیم صفت د الله ته جوړ کو په دې مناسبت چې په دې کې حکمت دی ځکه بیا اضافت سر رو نس حکیم او قاطع معنی یقینی دی شک شبات په پکې نه کوي او لهو سر د دی یو راز دی راز وی دی ته چې چاته نه معلوم چې معلوم شو خو هغه راز ختم شه کنه نو دی کې دا دواړه فواید راغلل چې یو خو دا حروف هم یاد شو او بل د دی حروفو حکم معلوم شو نس حکیم قاطع لهو سر چا پکې سنور مختلف جوړ کړی دی خو دا پکې د ټولو نه آسان هم دی ښایسته هم دی ځکه حکم سره معلوم شو مقررات سره چې ټول راجمع کې دا اته او یا جوړیږي او په حذف د مقرراتو دغه سوار لستی قرطبی دلته ډیر لوی تفصیل کړی دی حاصل ام دغه مخ کی ذکر کو جیرا توقف او کو بهتر ادا دا خیر ام پدی کرے لکه باز بکه کے پلان کی داویلی
خالق دلیل څه دی؟ آیا په دې اتفاق شته دی؟ نه نشته دی، دلیل نشته دی. نو دې وجه نه بهتر دا دی چې بس غلی شي. نو ماتوی صاحبون را نقل دي لکه وروستو کاف ها یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدو زکریا. هلته بعضی مفسرینو علی رضی الله عنه قول را نقل کړی دی چې هغه به دعا کوله یا کاف ها یا عین صاد. دا د هغه په نیز د الله پاک مجموعه اسم و یا د هر یو اسم نه یو حرف راغستلی. چونکه اتفاق نه نه داخله داسې یو اتفاقی قول را نقل دی نه د نورو صحابو نه. په دې وجه یو خوا چونکه مقام ډیر مشکل دی، یو حکم وسره ثابتیږي، یوازې تفسیر خو نه دی کنه. چې ته هیڅ تفسیر وې موږ به یې ضعیف حدیث هم کار کوي. خدا خو یو مستقل حکم دلته ثابتی دل دی. نو په هغې وجه باندې دلته کې بیا وسره دغه مسله راوړې ده یو خدا چې اتفاق د صحابه نشته دی، بل دا چې دغه اسانی داسې نه دي چې هغه قابل اعتماد دي، او مسله یوازې د تفسیر نه دی، یو حکم ثابتول دی. نو مشکل پکې ډیر دی چې څومره پکې ورنوزي دومره مشکل سی واقعیږي. په دې وجه دلته کې د صحابه قولم اعتبار نه دی ورکړی. تو مشکل دا دی، دا یو مشکل په دې مقام کې و. نو په دې وجه بس بهترم تھا دا چې دا قول وکړی شي چې الله اعلم بمراده بذلک، الله پاک د دې په مقاصد او په حکم خبر دی، مونږ ته نیو خبر. بعضو پکې دا ویلی دي چې رسول ته اطلاع ورکړې ده او هغه مونږ ته نه دي ویلي. خدا به دا غیر وروستو سورې مائدې آیات باب کې څه روایت دي ډېر د هغې نه خلاف وي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې څه وحي شوې ده هغه ټول مونږ ته بیان کړی دی چې ته کتمان نه دی کړی. نو په دغه وجه دغه قول هم صحیح نه دی. بس راز دی د الله ځان سره یې خیر. بعضې علما پکې دا حکمت بیانی چې دا ټول حکم دی، معانی نه دی، تفسیر نه دی. چې د علماو ته حد یې خیر، چې عالم سړی او حریص وي کنه، منهومان لا یشبعان کنه. دی د دو شپه ورځ کوشش دای چې علم می سیوا شوي. که وروستو واقع د موسی علیه السلام به وګوره، دومره لوی علم ته وګوره، هغې باوجود بستره راواخیستو نه نور علم حاصل ومخ. دا د علماو او د طلباو فطرت په دې طریقه دی چې کوم ځای به علم حاصلیږي چې زه لاړ شم او هلته علم حاصل کړم. نو دی ورته حد کېښودو چې هلکه هر علم ته نشي حاصلولی، دی ورته پوله کېښوده چې بس دې ځای پورې به راځي او دې ځای نه اخوا به بیا قدم نه اخلي، دلته ستا علم کار نه کوي. نو علماو کې دا یو شی وي، دا وروستو سورې بقره کې وایي چې تکبر پکې راشي د علم سره دا شی دی. او چې تکبر پکې راشي نو دی ورته اول نه راوړو چې هلکه ته ولې په خپل علم تکبر کوې، په الف لام میم نه پوهېږي، ته وایې زه عالم یم. ښه دی ول هغه تکبر ماتولو دپاره دا کار وکړه. نو دا الف لام میم کې لوی حکمت دار دی. دا علما دا په خپل علم باندې تکبر کوي، نو اول ورته په الف لام میم نه پوهېږي ولې تکبر کوې. علم خدا لا محیط دی، علم د الله بكل شی دی، ستا خو علم په دین نشته دی. نو دی ورته حدود کې خودل د پار د دې چې ده ته د عجز وخی، ته عاجز یې. خو دا ټول حکم دی، دا تفسیر نه دی. داسې ډیر شی ولا خودلی دی. سورت چونکې اوږد دی، مقاصد آپ کې شپږ واړه بیانېږي.
دا ابتدا نه دلته ابن جریر ویلی ابن تیمیه رحم الله ویلی خلاصا غیم په دې طریقه ذکر کړی دا چې ابتدا نه اوصاف د کتاب دی تعریف کوي د دې کتاب بیا به د منونکو احوال وي چې ته متقیان او مؤمنان وي او د هغوی صفات او دنیا کې دی ته د دې د وجه نه څه میلو شو او آخرت کې به دې ته څه میلاویږي دا مختصر ذکر کی مختصر یو څو صفات او مخکې مونږ ته تعبیر په بشارت سره وکړو کنه چې دنیا کې حالت د دې د وجه چې راځي هغې ته بشارت دنیاوي وي آخرت کې چې کوم حالت د دې د وجه راځي هغې ته بشارت اخروي وي دا به مختصر ذکر کی چونکې ابتدا ده مقدمه ده بیا به د نه منونکو احوال د هغې نوم د هغې دنیایي او اخروي سزاګانې بیا به ته وایي پکې یو بله ډله هم شته ښه چې هغې ته بینه بین وایي منافقان دا هغې به لږ تفصیل وکړي تقریبا دیارلس صفات به ذکر کی او آخر کې به دوه امثال ذکر کی دا یو مقدمه ده دې صورت او د یا ایها الناس نه بیا هغه مقصد عظیم چې هغه دعوت تے اصل کې توحید تا هغه به بیا دغه ځای نه شروع کی دا دغه ځای پورې مقدمه ده دا د مفسرون ابن جریر هم دا رانقل کړي ابن تیمیه هم ویلي دي چې دا خلاصې په دې طریقه باندې ده خو هغه بیا پرېږه دي چې چلو نو ته خو ځان لږ زده کوه که نه نو ابتدا کې وایي ذالک الکتاب او دا خبره خو مې د تا مقدمه کې وکړله چې کله به وایي ذالک کله به وایي هذا کله به وایي تلک نو هلته خو تایز زده کړي چې دا مختلف اشارات دي اسماء اشارات او معانی مختلف دي خو دلته مختلف نه دي دلته دا ټول د یو بل په معنا دي نو که دلته ذالک الکتاب راوړی دی وروستو الف لام میم کې وایي هذا هغې نه علاوه نور ځایونو کې وایي کله به وایي تلک او خو دا دی چې حکمت پکې وي چرم دلته کې معنا د هذا مراد ده نو ذالک ولې راوړي نو بیا به حکمت پکې ګوري نو هذا معنی دا یو کتاب دی هذا الکتاب دا روان شو او ذالک په دې معنی وې معنی به د هذا کوي چې دا کتاب او ذالک ورته په دې حکمت باندې روړو چې دا بعد د پار راځي نو بعد کله حسي وي کله رتبي وي حسي دا معنی چې یو شی ډېر لرې ته وایي هغه دی ښه دې ته ذالک وایي که نه رتبي دا معنی امام ترمذی ما حدیث راوړی دی جنتیانو رتبه چې ذکر کوي که نه نو داسې دنګه ده حدیث کې راځي ټوپۍ ته وغورځېدله راوي اوس په دې پوه نه شوم چې د عمر رضی الله عنه ټوپۍ وغورځېدله خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټوپۍ وغورځېدله نو دغه بعد رتبي دی چې دومره لویه رتبه الله ورکړې ده نو دا ذالک دلته په دې مناسبت راوړو چې د کتاب رتبه څه ډېره عظیمه ده د نږدې خو ذالک په دې اعتبار راوړو چې رتبه څه ډېره لویه ده چې د هغې انتها نشته دی عظیم کتاب دی نو دې ذالک کې درته دا وایي چې دا ګورې یو عظیم کتاب دی د دې کتاب مثل نشته دی په عالم کې نو دې کې اصل کې حکمت هم دغه دی الکتاب د الف لام
ځان له دی او کتاب ځان له دی. دا کتاب قرآن کریم پرون ما تاسو ته وی دا قاموس القرآن والا یا بصائر ذوی التمیز هغوی دا حروف چې راجمع کړي دي او مختلفو ځایونو کې راغلي دي بیا د دې مصداقات ذکر کړي دي. د کتاب مصداقات ذکر کړي تقریبا اتلس چې دا کتاب په اتلسو معانیو باندې راغلی دی. اتلس مصداقات دي قدرتو کتاب په معنا مشهوره باندې دی چې کوم ته تاسو کتاب وایه همدغه کتاب دی. دا د قرآن کریم په اسماو کې دا د ټول نه اولی نوم دی. دا شماره دی ځنه دا وګوره چې قرآن کې د قرآن کریم څومره نومونه دي اسماء صفتیه دي. دا نقي ورته وکې دي ځنه دا اول شي. دا الف لام دا اوس کوم الف لام دی. پرون مونږه الحمد کې وې خو دلته خو هغه نه دي. الف لام تعریفي دي او بیا هم پکې هغه تقسیم کړی څلور ته او بیا په کوم تعریفي دي او نه دي هغه دغه کیسې هلته خلاصې شولې. خو دا خو هغه نه دی که نه دا پکې لا کم یو شو. نو بعضې ځان په لنډه خلاص کړي چې دا پکې زائد دی نو دا مشهور شعر چې دی که نه علي رضی الله عنه ته منسوب کړی دی ولقد امر علی اللئیم یسبنی. نو جی دلته دا اللئیم باندې دا الف لام چې دا زائد دی پته نه کی شعر چا ویل دی اس یې هغه ته منسوب کړی دی. دا نسبتونو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم یا صحابه او تا ډیر احتیاط نه کار غستل پکار دی. هغه معال ډیر خطرناک دی او بهرحال حالکه یو شاعر ویلی ولې علی رضی الله عنه ته نسبت کیا چې کله سند یې صحیح سره نه دی ثابت. نو دغه اللئیم کې د الف لام وي دا زائد دی خو د الله په کتاب کې دغه سے زائد حروف نشته دی. نو الکتاب چې دا زائد هم نشو تعریفی من نشو نو دا پکې څه شی شه دا پکې یو درېیم قسم دی که نه اتان هېر شوی دی چې هلته درته وایي زیدون الرجل زید سم سړی دی. نو دا الف لام دې ته الف لام د کمال وایي لکه العباس عباس رضی اللہ عنہ خاص مشهور سړی دی رسول الله تر دی عبداللہ ابن عباس پلار دی صحابی دی عظیم شخصیت دی الف لام پہ ولې داخلي د کمال د پاره چې دا یو کامل سړی و عظیم شخصیت و دې ته الف لام د کمال وی. نو الکتاب معنا څه شولا دا یو کامل کتاب دی دا داسې کتاب دی چې په دې کې هیڅ کمی نشته دی دلته به الف لام دغه معنا شي دا جاهلان دي اوس دا وخت اصل کې د علم نه دی دې خلکو خبرې چوارې که نه دا خپل دي که دا پردي دي خبره بل طرف ته روانه ده کتاب څوک نه پیژني ښه په دې وجه قرآن باندې مې اعتراض کی چې د کتاب کوم ځای لکه دا اعتراض خو نه مشرکانو کړی نه یهودیانو کړی نه نصاراو کړی چې هغه اول دشمنانو تا نه ښه پوهېدل
خدای اعتراض هغې نه دی کړی چې کتاب کم دی. اولای پوی په دې پوهېدل چې کتاب څه شی دی. کتاب عبارت د دې وقایو او د دې کاغذ او د دې لیکلو نه خو نه دی که نه. کتاب خو عبارت د یو مضمون نه دی، د یو کلام نه دی. که هغه لیکلی شوي بیا کتاب دی، که نه دی لیکلی شوي بیا کتاب دی. دا خو تا هلته کې ویلي دي، مشکات کې موته بیا وایي چې که کتاب عبارت د دې نه وې نو بیا خو به کتاب جدایي مشکله وه که نه. که چې کوم کتاب رالی دته دننه مکتبې ته ورشه یا بازار کې کیسه خوانه مال جنگی ته ورشه تا دکانونه وګوره، نو هر یو کتاب مجموعه د وقایې کاغذ او لیکلو نه ده. خو په یو کتاب یو نوم لیکلی، په بلې بل نوم لیکلی، په بلې بل نوم لیکلی. یو د نحو دی، بل د صرف دی، بل د تفسیر دی، بل د حدیثو دی. څه پکې د قیسو وي، څه پکې د تاریخ وي، څه شرح وي، څه متین وي، څه یو شی دی، څه بل څه شی دی. دا فرق کم ځای نه راغی. خو پته ولګې چې کتاب دا نه دی، کتاب خو بل څه شی دی. کتاب اصل دغه کلام دی، دا پوره یو تسلسل دی چې موږ یې قتل عز د قرآن نه. قرآن خو الفاظ او معانی د دواړو نه عبارت دی. هلته حسامی وغیره کې دی ویلي هو اسم للنظم والمعنى جميعا کنه. خو د دې نه علاوه نور کتابونه چې دا بار بار مې ته دا عبارت داغي ذکر کو چې ویجي دا الفاظ چې دي دا قوالب دي د معانیو، نا خاص الفاظ چې په خاص معانیو باندې دلالت کوي اغا تا اولیکل. نو دا حروف چی دی کنه، حروف اصل کوم دغه دی داته چې سوې حالت حرف معنا کوي کنه. دا چې څه دی اولیکل دا خو د دې نقوش دی. خا انت عبدالله ابن عباس کاتب ته دا نقوش دی. خا کاتب ولا راغه وی چې زه خو دا قرآن لیکم او په دې پیسې اخلم، دا اشترا بالآیات کی راضی او اینا تو خو نقشه جوڑه دا خو نقشه دی. خواه دا خو دا اللہ پا کتاب پیسی اغسل ندی. خواه دا خو تن دا دغی حروف و نقشه جوڑه دا دغی مانا تا اشاره اکرلا. خواه چه دا تا چه سینه دا خو نقش ته دا آغی حروف و چه کم تا پا خلا بانده ویخ او دا نقوش په یو خاص ترتیب باندې په دې کتاب کې چولی کلی شو. نو دې سره د کتاب تمیز راشي. خا چې دا فلان کی کتاب دی، دا فلان کی کنی مطلق عبارت کتاب د دې کاغذ وقایه نه وي، نو بیا سړی ګوري ولې بس کتاب دی بار نه کنه. بیا به فرق تمیز او مشکل وو. خو په دې هر سړی پوهیږي چې نه کتاب عبارت د دې زور نه دی. دا خو د کتاب د پاره اسباب دي، دا وسایل دي. نو دې وجه نه هغه وخت کې کتاب خاص کر مکه کې شکل د کتابت خو نه و، ټول زبانی و. رسول الله صلی الله علیه وسلم زبانی یادو، صحابه هم زبانی یادو. د کتابت اهتمام مدینه کې شوی دی. خو بیا هم داسې راجمه شکل نه و، لیکل شکل و خو راجمه نه و لکه څنګه چې اوس دی. حافظو کې په دغه طریقه را جمع ابتدا کې ما وویل، صحابو به ختمونه کول، تراوو کې کول، تهجدو کې کول، د هغې نه علاوه د دې درس و تدریس کو. خو دا ذهن کې را جمع و، دې ته کتاب ویلی چا دا نه ویلی چې کتاب کم دی. معترضین موجود و. دا اوس ګوره وروستو چې دا یهودیان اولنی دشمنان دي، اول اپریشن به د هغوی کوي. دارنګې د مکې مشرکان اخوامیان، مدینه منافقان شغیزان ته سیاسیان وې، او سلورم نمبر کې ورپسې وروستو دا هغه
وفد د نسوارا او زه فزن را پیدا شو نو هیڅ اده اعتراض نو کچ کتاب خودل ته نشته کتاب کم دی اپ دې په دل چې دا کتاب دی مؤمنان چې منون کیو اغي منل چې دا کتاب دی او دا درې لوی خصمونو واغي منل چې دا کتاب دی دا اوس چې لوی کتاب کم دی او هغه ځان له پخپل چې اعتراض چې تورات غوندې کتاب وروړه ځان له خبره ده خو دین انکار نه دی کړی چې دا کتاب نه دی کتاب حقیقت څوک نه پیژني کتاب څه شی دی دا خو اسباب دي دا وسایل دي اسانتیا په دې باندې راغلی ده نو قرآن کریم دا کتاب دی که دا مکتوب وي او که نه دا به کتاب وي داسې نه چې دې ته کتاب دی وجه نه چې دا مکتوب دی نو دا کتاب دی او الف لام په داخل کړو د کمال د پاره چې دا یو عظیم کتاب دی دا په کتابونو کې د ټولو نه کامل کتاب دی کامل هم دی مکمل هم دی مکمل هم دی هر څه دی د کتاب چې کوم صفات وي او هر صفت اعلی درجه ته رسیدلی دا صرف د قرآن دی دې کې بل کتاب نشته پاک کتب منزله دی او که غیر منزله دی دا دومره عظیم کتاب دی بے مثل کتاب دی وروستو خپل دا ته وای خو چونکه ابتدا د نو ابتدا کې داسې جامع صفات روي نو دته د الف لام نه دا ټول کار واغسته خا وروستو څومره صفات چې روړي دا ټول د الف لام وضاحت بوي دا داسې عظیم کتاب دی په دې وجه باندې بل کتاب ته الکتاب ویل چې الف لام پکې په دې معنا راوړي دا ناروا دی حرام کار دی وروستو ان شاء الله سورې نساء کې به بیا د دې وضاحت وشي چې دا څنګه الکتاب دی هیڅ قسم نقصان په دې کې نشته نقصانات نه پاک دی عیوب نه پاک دی دا الکتاب یو ته په دې مناسبت باندې وي تصیب وی نحو کی کتاب لیکلی الکتاب روس تو ډیر نحویان پر آلے اعتراضات پی اکڑو چی پا دی دائی اعتراض دی دائی اعتراض دی دائی اعتراض دی نو ویلی دی کتی شدی طرف تے خیال نو چا آگے تے ہم الکتاب ویلی دی نور الکتاب صرف قرآن دی دا ظاہران ظاہری لفظ کے پا دی طریقہ دا مشاکلت ناروا دی حرام دی او چا معنوی لی حاصر ویلی دی چا صراحتن تشبیه ورکړی دا چا یو کتاب لا اهتمام په دې طریقه ورکړی چې دومره قرآن له نه ورکوي دا ټول د دې کتاب بېدبي ده دا ټول د الکتاب خلاف کول دي چې قرآن دا زمونږ د اهل سنت والجماعت سلفو او سلفیانو په اتفاق عقیده داره چې دا د الله کتاب دی دا د الله کلام دی لکه څنګه چې د الله ذات او نور صفات مثل نه لري شریک نه لري داسې قرآن هم نه لري کنه دا قرآن صفت دی ښه خو دا بعضې خلک په دې عقیده هم نه دي خبر دا پته وته نه چې قرآن څه شی دی نو ځکه قرآن له مثل کتلی دی دا وی ځان ته لوی لوی پټکي والي ښه لوی لوی کتابونو ته مخې ته پراتي خو ده ته دا پته نشته د قرآن باره کې زما څه عقیده ده نورو کتابونو فلسفو وغیره ته ضرورت نشته خپل قرآن چې ځان سین ښودلی دی هغه کافي دی دی باب کې چې ما ته وي دا اوصاف دې ځای نه شمارې نښې پې لګوه چې دا اولنی صفت دی داسې زور پسې وروستو به وایي سورې توبه کې به تصریح وکړي حتی یسمع کلام الله دا د الله کلام دی نو د الله کلام دی خو د الله صفات دی کنه نو د الله صفات لکه څنګه چې نور صفات دی رحمان دی رحیم دی علیم دی مخکې موږ به طور مثال ذکر کړو سورې فاتحه کې ذکر شو نو اس یو مسلمان یو مؤمن هغه دا قول نه کوي نه دا عقیده ساتي چې نعوذ بالله د الله په دې نوم کې شریک شته دی
کله پوی کنه او یا دا نوم د دې تشبیه مونږ د بل چا سره ورکولی شو ليس كمثله شيء فلا تضربوا لله الامثال دا رستو مثال کی وایو ان شاء الله چې د الله د ذات او د الله د صفاتو د پاره به امثلم نه بیانې چې دا نعوذ بالله داسې چې د الله د صفات داسې دی لکه د فلانکي غوندې یا الټا چې د فلانکي صفات داسې دی لکه د الله د دې صفات غوندې دا دواړه ناروا دي دلته دواړه حرام کارونه دي مخکې رحمان رحیم کې مې ته وویل کنه چې دا بعضي الفاظو معنی چې دي زده کړي دي او همدغه معنی د هغې حمل په الله کې یا نه کېږي دې ته انکار وکړي نو ځکه وي الله کلام نه کوي لکه ظالمه ته د خپل کلام قیاس د الله په کلام کې یا د الله د کلام قیاس په خپل کلام کې او قیاس مال فارغ دی الله صفت دے دا کلام دے قرآن کی ویلی بار بار مطلق ہم دے او خاص دام دے چھتا قرآن ہم دا اللہ کلام دے حتی اسما کلام اللہ کی دا مسئلہ دا نور بالتا سور اعراف کی راشی خان حالتا دیر مکالمی دی دا اللہ مکالمی بو گوری شیطان سرشتے آدم علیہ السلام سرشتے اصحاب الاعراف سرشتے جنتیانو سرشترے جہنمیانو سرشترے خان آقی صورت یو خصوصیت دام دے موسیٰ علیہ السلام سرشتہ دیکھا نو دا دا اللہ صفت دے نو چھتا اللہ صفت دے نو دا سی والخو پتری خولا نا روا شکن خو مادتا ہوئے بس دا ہوئی زانتا ملیان خوا بازی بکی ملا گوٹھے راشی ہوئی جی تشبیح من کل الوجوہ خو نہیں خوا خوایا دتا متاقا ہوا جاو خوا چھتا تشبیح پاگے کی ور کڑے دا خوا مات لن مثال ذکر کو چھتا ہوئے دا یو سڑے دا ہوئے چھے نعوذ باللہ فلان کے دا سے مهربان دی لکه د الله څنګه چې صفت د رحمانیت دی خوای دلته کومه وجه ده په هغې مونږ پوه که نو چې دلته نشته خو هلته هم نشته دی که نه دا هغه صفات د مبتدعینو په دې امت کې چې ځان ته اهل سنت وی او دې کې د لاشعوري طور راننوتي دي دا هغې کتابونه څوک ګوري سوک داغی نه متاثر دی آغای پا دی امت کی ورنو سل چاہتا دا پتن لگی زما عقیدہ کمی ہو دا قرآن سوک وی نا او داغی کتابون وی بس پا آغای پا داغی گرد وڑو سر سوک دا دی اول صفت نمون کر دی یا تینا خبر دی چه قرآن الکتاب دی نور دا کتاب معانی روز تو خبلہ ترازی خ روز تو بیا گور چه سوئی خ دی وزاعت خبلہ کئی خاص کر سور نساء داغی آیت کی افلا يتدبر القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا آل تبدا دي الافلام وزاحت راشي چه دا سنگ الكتاب دي دوهم صفت دي لا ريب فيه دا با دوهم صفت شي دلتا آغا دير اهم تقديم الاهم فالاهم چوتا ويخ دا دا آخی باب نرو زکی اول رو الکتاب دا دوی می روڑی لا ریب فی جگڑ پا دے کے وا چھ دا خو ما تمی ٹولو منو چھ کتاب دے دے کے چاہ انکار نکو دا لا ریب فی دا غا صفتم دے دا قرآن او دا غی خلقو دا شکم زائل کئی نو دا خو اصل کی جملہ کامل ہے نا کہنا لا ریب فی شک نشتے پا دے کنو بزیشی کی شک نشتے دیکھا وہ اہلک خلق روز تو لڑ چا قرآن کی خواہ نور سورتوں نے ابتداؤ گورا تنزیل من رب العالمین پا دے کی شک نشتے دیکھا جملہ پا داغی نا جوڑا کہ لا ریب فی انہو منزل من اللہ تعالی مرکب بدا سی جوڑ کے دا جملہ کاملہ پا دا غا طریقہ لے خوئی اختصار نہ کار رکھ لی چونکہ ابتدا دا مقدمہ دا نو دا بے دویم صفت شی
چې دې کتاب کې دا شک مکوې چې دا د الله د طرف نه دی بلکې دا یقیني خبره چې دا د الله د طرف نه دی من الله منزل من الله دا به دویم صفت شي چې دا د الله کتاب دی یو صفت الکتاب دویم صفت د الله کتاب چې الله پیژنې یو سړی د کتاب قدر هم باغ سي کوي کنه چې الله نه پیژني کتاب هم نه پیژني کتاب قدر هم نه کوي دا دومره عظیم صفت دی په دې اعتبار باندې نو لا خو ظاهره ده نفی د پاره دی بازوی په معنی د نهی کا او لارے بفی معنی بت جوڑ کے لا ترتابو فی ہے لا ترتابو فی انہو منزل من اللہ تعالی چھ شک مکوے پا دی کے چھ داد اللہ دا طرف نازل چھے دی کے چھ تشک انہی کی کافر بشی خواہ بازو پا کی بیادق سی ویلی خواہ نو دی سر آگے اعتراضم دفع کردے دے چرا لارے بفی دا مفرد دے او شق خو مرکب کی رازی آگے اعتراضم بسر دفع شو او دی سر یو بل اعتراض و اغم دفع شو چرا لارے بفی خبر دے جملہ خبریش ولا چکل اللہ نافیشی کنا نو شک نیشتا دے او حال دا دی شق خوشتے کنا مشرکانو شک کاؤ دیر پکی شکیانو دیر کم پکی داسیو چاگی یقینو چاہو دا اللہ کتاب دے و تعصباً او عنادن انکار کاؤ منافقانو کاؤ یہودیانو نسواراو آگی خو تعندن عنید داد آگی صفتو پا دے باپ چه دا انکاری چه کهو دا دی کتاب نا نو دی عنادن کهو دی که شک نو دی یقینو چه دا دا اللہ حق کتاب دی دا صورت روز تو وی دا تخ پورا وضاحت کی دا بی نو دا ریب شتره سنگا قرآنوی ریب نیشتره دا دویم اعتراضیم پا دی طریقہ دفع کو چھ دا نفی دا خو پا مانا دا نحی رازی نو جملہ پا دا غزی جوڑکی چھ لا ترتابو فی انہو منزل من اللہ تعالی نو دوار اعتراضاتو سر ختم شو بازوین پا دی خپلا مانا باندرے پا مانا دا نفی باندرے لارے بفی ہے دیکھ شک نیشتے لے خلق دیکھئی کیا نا آغا دا شکیانو شکل سے اعتبار ورنتو خواہ دی شکل سے اعتبار دیوی ہے دا غیر معتد بھی قول دے